ملګرو د دې بعد زه یو داسې شخصیت ته بلنه ورکوم چې هغه د اسلام آباد په سیمه کې یا د خیبر پښتونخوا په سیمه کې یو نوم لري، یو حیثیت لري، یو سټیټس لري. د هغه عاجزي او د هغه خاکساري ته ټول پښتانه او د ده د پښتو جذبه او د دې ته ټول سلام پېښوي. زه هغه کس راغواړم ډاکټر خلیق الزمان صاحب چې راسي او مختصره خبرې وکړي تاسو ته. ډاکټر خلیق الزمان صاحب. خوږه مشره او ډېر مشران زه دلته ګورم، ټولو ته ډېر په ادب باندې السلام علیکم. او ټول پښتنو وروڼو، نن چې تاسو دلته جمع شوي یې نو دا داسې ښکاري لکه چې شین اسماني او هرې غاړې ته ستوري او خود پړکېدلي والې ستوري ښکاري. اسلام آباد کې نن چې څه وخت دا پښتانه یو ځای دلته کې اتڼ اچو نو خلکو ته به پته لګېدلې چې دا یو ژوندی قوم دی او دا داسې قوم دی چې کوم څه وخت یې که جنګ له ورځي نو هم اتڼ اچوي او چې څه وخت خوشحالي نو هم اتڼ اچوي او چې یو ځله په اتڼ شروع شي نو بیا یې د چا پلار منېږي. خبره دا ده چې نن په اسلام آباد کې ورشئ په هر ډپارټمنټ کې، که صحت ډپارټمنټ دی، که د تعلیم دی، که بیروکراسي ده، که نور څه داسې صحیح انجینران دي، که د وابډا څه صحیح کار شوی دی، که چېرته په بل څه ادارې کې څه صحیح کار شوی دی نو پښتون به ورپسې ضرور وي. د پښتون نوم صرف دې وجه نه دی جوړ شوی چې مونږ د پښتو علاقې نه راغلي یو، مونږ دې وجه نه جوړ شوي چې پښتون هغه یو قوم دی کوم چې غیرت او بدل او نننواتې سره سره د ملمستیا یو ډېر اوچت اقدار لري او هغه نه صرف خپل عزت کول د بل عزت کوي بلکې خپل عزت کول هم پیژني. زه به تاسو ته دا ووایم چې نن زما تقریبا 25 کاله وشو په پاکستان انسټیټیوټ اف میډیکل ساینسز کې چې کوم تم بهترین ډاکټران دلته نه تیر شوي دي هغه ټول پښتانه وو. زه صرف نورې زیاتې خبرې به نه کوم ولې چې ډېر مشران ناست دي. مونږ سره اکثر خلک دا وایي چې مونږ ته که څوک وګوري نو مونږ ورته بیا سترګې راوباسو او که څوک راسره خبره وکړي نو مونږ ولې جبې راوباسو، که څوک راته یو 2-3 قدمه غلط راوالي نو مونږ ولې خپې ماتو. لیکن زه به هغې ته لږ ونته دا هم دغه ورکړم چې رحمان بابا دا ویلي دي زمونږ باره کې ویلي دي چې میوهداره ونه تل په کاڼو ولي. اکثر میوهداره ونه تل په کاڼو ولي، ګوره میوهداره ونه څه کوي. نو مونږ میوهداره ونه یو، مونږ څه معمولي خلک نه یو. که مونږ سره ډېر هم زیاتې وشي او مونږ ډېر خلک په کاڼو ولي، که ډایرکټر وي څنګه چې مخکې دغه شوې ده او که پاکستان آرټس کونسل وي او که بل څه ادارې وي، لیکن مونږ خپل پہچان په خپله یو او نن دا مونږ ثابته کړه چې مونږ نه انشاءالله چې مونږ په خپله خپل دغه نه کوو سوی ورته توهین نه کوو نو مونږ ته څوک اوچت نشي کتی. زه سلام پیش کوم دا یو څو زمونږ ځوانانو ته زلمو ته چې کوم ما سره داسې په اچانک ملاو شو، یو زما کور کې خادي وه نو دوی راته ملاو شو نو دوی راته زمري ښکاره شو. زمري دوی به چې دا اتڼ شروع کړو چې داسې به ور ټک شو که نن سړی وایي چې دا سړی راټینګ کړو راویي وه نو نن دوی تاسو ټول دلته جمع کړي یې. یاد ساتئ چې دا به همیشه مونږ اوس په ریګولر بیسس باندې دلته کې کوو او بیا دې مونږ څوک مني کړي که هغه ډایرکټر و که هر څوک دا یو داسې سیلاب دی چې کوم مخکې به هر څه انشاءالله خس و خاشاک غوندې مخکې بهیږي. دې سره زه به خپل د ارګنایزرز او د ټولو چې چا دا ټول بندوبست کړی دی هغې ته مبارکباد هم پیش کوم او د هغې شکریه هم ادا کوم چې ما ته یې دومره موقع راکړه چې ما خبرې وکړم. ډېره ډېره مننه.